بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم لیدونکو دا چې په دې وروستیو کې د ایرانیانو او د ایران د پوځ له خوا څخه د افغانانو په وړاندې ډېر زور زیاتی ترسره شوی دی په ټولنیزو رسنیو کې هم ګڼ غبرګونونه له ځانه سره درلودلی دي نه یوازې دا چې دغه مسله په ټولنیزو رسنیو محدودیږي بلکې په پلازمینې کابل کې د ایران سفارت تر مخه هم افغانانو خپل لاریون تر سره کړ او خپل غږ نړیوالو او ایرانیو مقاماتو ته ورسوه چې د افغان کډوالو په وړاندې دی له زور زیاتی څخه نور کار نه اخلي او همداراز په هرات ولایت کې د ایران قنسلګرۍ باندې هم معترضو لاریون کوونکو برید تر سره کړی دی او ځینو برخو ته هم اور ورتي کړی دی چې په دې سره په افغانستان کې د ایران قنسلي چارې اوس مهال تړلی شوي دي خو اوس مهال که چیرته دا لاریون کوونکو غوښتنو ته مثبت ځواب نه ورکولی کیږي او دغه زور زیاتی دوام مومي نو لاریون کوونکو هم ګواښ کړی دی چې زموږ بعدي اقدام به دا وي چې د ایران د سفارت دروازه وتړو خو اوس مهال رښتیا هم دغه مسله په کوم حد کې بللی شو د دواړو هیوادونو ترمنځ حال دا چې د ایران د پوځ یو مشر د دې یادونه کړې ده چې هغو کسانو دې مسایلو ته لمن وهلې ده چې غواړي د افغانستان او ایران اړیکې ترینګلې کړي بلکې په دې کې ایراني پوځ هیڅ لاس نه دی درلودلی حقیقت د قضیې څه کیدلی شي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له خپل درون میلمه ښاغلي عزیز ستانکزي سره چې دا سیاسي چارو شنونکی دی او همدا شیبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی ستانکزی صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مه شئ وعلیکم السلام ډیره زیاته مننه کوم ښاغلی ستانکزی غواړم چې ستاسې نظر هم د ایران او افغانستان ترمنځ د وروستیو اړیکو په تړاو له ځانه سره ولرم او بلاخص دا چې ایران خپل قنسلي چارې په افغانستان کې تړلې دي څه فکر کوي چې رښتیا هم بار د ملامتۍ په چا باید واچولی شي موږ پخوا حتی په څلور پیړۍ هغه لسیزې اخوا د ایران نیانو سره ډېر ښه روابط درلودل د اعلیحضرت محمد ظاهر شاه په وخت کې د ایران د شاه پاچا او د افغانستان د پاچا روابط تر دې حده ښه وو او د خلکو روابط یې هم تر دې حده ښه وو چې افغانان به هلته تل کار به یې کاوه بېرته به راغلل جنس به یې راوړ ساعتونه به یې راوړل پیسې به یې راوړې دلته به یې ودونه کول د ځوانانو یعنې کله چې اعلیحضرت محمد ظاهر شاه هم له دې جنرال د هغوی فامیلونه ته ایران پاچا کومک کاوه پیسې ورته ورکولې او د سره هم کومک کړی ده او داسې وخت و چې دوی یو سپین چک په وخت کې داوود خان ته تابر کړی و سره تاسې د روسانو نه ځان وشکوئ موږه اما کله چې په ایران کې خمینی حکومت یا نظام ترلاسه که یو موټی روایتي خلک چې دوی هغه دوه آتشه شیعیان و یعنی دوی خپله ټوله ټول تمکین یې په دې وکاوه چې باید خپله سیطره لویه کړو د تجاوزاتو په فکر کې وو د لاسوهنو د مداخلې د مختلفو ممالکو تاسې وینئ په حتی په یمن کې ایران لاس وهي په عراق کې د ایران لاس وهنه په سوریه کې د ایران لاسوهنه په نورو ممالکو کې حتی په ترکیه کې د کسانو د اختطاف او خپل ایرانیانو اختطاف او راوړی ایران ته راوړی راوړي سره ولته اعدامیږي او په زرګونو کسان سه په ایران کې بیرحمانه اعدامیږي او یو تعداد کسان سه د سنی په نامو دوی نیسي سه اندکترین جرم ولري حتی دوی اعدامیي او د افغانانو په مقابل کې بیا دوی یو بل روایت لري سه دوی نه سنی پیژني نه شیعه د افغان په نوم دوی د خلکو سره بد چلند کوي مخصوصا دغه آخري چلند دوی او افغانان او له دنیا نه غواړي سه هغوی باید په ایران باندې فشار راولي او که دا فشار په ایران رانسي تاسې باور وکئ دنیا به د دوی نه پازابي موږ دومره د پاکستان نه یو پازاب موږ پاکستان ته سه هجرت کړی ده په دې څلوېښتو کلونو کې سه څوک د موږ ځوانان پیغلې ځوانان راغلي دي ټول کمپیوټر لوستئ ټولو درس لوستئ ده بعضې سیاسي مسایل د پاکستان د موږ له حکومتونو سره وو درسته د اختلافات اما چې له ایران نه څوک راغلي ټول پوډریان دي یو تعداد زیات ټول یې په قصد هلته کې په موادو اخته کړي زمینه د تحصیل نه ده ورته مساعده کړې او دوی همیشه دا غوښتلی چې په افغانستان په خلکو باندې ظلم وکړي جبر وکړي ځکه دا د هغوی اما د ایران عام خلک ښه خلک دي
ډیر شریف خلک دي د افغانانو سره د نورو هیوادوالو سره خپل د ایران ډیر زیات خلک سیاتا په خارج کې دي دغه نامطلوبه حکومت یا نظام په مخالفت کې قرار لري او دا داسې یو نظام ده چې دانه د سرطان ده په منطقه کې که دا د اسرائیل لخوانه وهل کېږي که دا د ایران په امریکې د خوانه وهل کېږي که د هر هیواد لخوانه دوی په زنګنو باندې وهل کېږي زما په باور دا د ټول مسلمانانو دپاره یو ښه نوید او زیری ده ځکه دوی بله خو ښاغلی ستانکزی اوس مهال دا به ومنو چې رښتیا هم په هر هیواد کې ښه او بد خلک شتون لري ایران د افغان کډوالو کوربتوب تر سره کړی پاکستان کړی همداراز نړۍ او سیمې یو شمېر نورو هیوادونو هم خو په تیرو لسو او پنځلسو ورځو کې چې کوم چلند د افغان کډوالو په وړاندې تر سره کېږي تر ډیره لیدلی کېږي چې دا رښتیا هم د ایران د عامو وګړو د ولسونو لخوا څخه تر سره شوی دی او پاوس په دې کې خپل لاس لرل رد کړي دي څه فکر کوئ منشه د دغې اختلافاتو یا هم د کډوالو په وړاندې د زور زیاتي څه بللی شو په دې وروستیو کې زه فکر کوم چې دغه کسان څه ډبول کېږي وهل کېږي وژل کېږي دا د دوی د سپا دغه نورې څه دي د انتظامي یا مقصد د حکومت یا د دوی په ډلو پسې تلړي اخوندانو پسې تلړي خلک دي عام خلک د ایران نه څوک وژني نه له افغانانو سره بد سلوک کوي نه له افغانانو سره بد سلوک کړی دی تر اوسه پورې موږ د پاکستان او د ایران د عامو خلکو وګړو نه منندوی یو اما دا د ایران دا رژیم ده چې تنها نه تنها په افغانستان کې بلکې په دنیا کې دوی اور بل کړی ده تاسې ولیدل چې یو کال د مخه د دوی هغه په قتل ورسېده یو جنرال په قتل ورسېده څومره کسانو خوښي کوله په دغه افغانستان کې غیر د یو تعداد لاسپوسو نه چې دوی به سفارت ته ورغلل او دلته به امضا پکې کولې یو تعداد هغه مزدوران دي ایران اما د افغانستان ټول خلک اوله کې ما ویلې مالدا خصوصي دنیا د له شره د دې قاتل خلاص تسوه سده یې سره په قتل ورساو همداسې ډېرو کسانو ځکه د دوی د لاسوهنو نه نوره دنیا ډېره په عذاب سوې ده او دغه ممالک څه شاوخوا یې دي حتی عربستان پورې د دوی لاسوهنه شته چې د یمن اوسیانو ته دوی راکټونه ورکوي سلا ورکوي مهمات ورکوي حتی په لبنان کې دوی ګوتې وهي ډېر دا یو تاثرباره حالت ده چې د پردیو مملکتونو کې داسې لاسوهنې وکړي چې د هغوی عام اتباع ته ضرر رسیږي لکه نن چې په افغانستان کې زموږ عام اتباع وینو زموږ مهاجرین وینو اور یې وراچولی تاسې باور وکړئ چې په اسرائیل په فلسطین باندې داسې ظلم نه ده کړی لکه چې د ایران صفویان او شیعه ستیزه آخوندان دوی په دې افغانانو باندې دومره ظلم کړی باور وکړئ افغانانو خپله داسې ظلم په تاریخ کې نه ده کړی په هیچ چا باندې نه ده کړی په خپل منځي جنګونو کې هم داسې سوي دي تاسې وینئ ما هیڅ نه دي لیدلی چې طالب د حکومت د کسانو ته اور اچولی په دې جنګونو کې یا مجاهد په هغه وخت کې یا افغان یا دا حکومت مخالفینو ته ژوندی اور اچولی دوی خو ژوندي ژوندي خلک وسوځول موږ ته دوی خو داسې کړل چې له موټره یې کته کوي هلته یې خفه کوي دا نه وایي چې دا اته کلنده که شپه کلنده که شل کلنده د افغان په نامو تاسې وینئ دا ناسزا دا فحش دا کنځلې زه شخصا د ایران د حکومت زغمل د موږ د همسایه ملک په صفت سره زه هم نه لرم شاید 90% افغانان یې ونه لري او د دغه اخوندانو یا د دغه رژیم د نسکورولو دپاره خلک لاس په دواسي بله ښاغلی ستانکزی په بخښنې سره اوس مهال که چیرته وګورو د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی هم له یو شمېر افغان محصلینو سره روژه ماتې ترسره کړی دی او لمونځ سره یو ځای ادا کړی دی دا په دې خاطر باندې چې یعنی موږ د کډوالو قدر کوو یعنی د حکومت له لورې دلته کومه ستونزه موجوده نه ده خو که چیرته له دې اړخ څخه ډاډ ورکولی کېږي څومره اړینه او مهمه ده چې د افغانانو په وړاندې زور زیاتي کوونکو په وړاندې د ګام پورته شي هلته د قانون پلی شي چې رښتیا هم دغه چلند چا ترسره کړی دی او د کومو عواملو له مخې دا څومره اړینه د افغانانو لپاره چې باید دغه کار وشي زه فکر کوم دا سیاسي بوخی دي چې ایران رئیس جمهور یا افغانانو سره مونځ کړی دی او دوی ته یو بړی ډوډۍ ورکړی دی افطار یې ورسره کړی دا د منلو وړ نه دي دوی هغه خپل روایت څه لري هماغه پیاده کوي له هغه زمانه چې د دوی هغه خمیني چې په قدرت رسېدلی ده
دوی خپل هماغه شیعیزم سیطره یې غوښتلې سې لویه یې کې او د سنیانو په مخالفت کې دوی قرار لري او په خپل ایران کې دوی سنیان لري قطعا دوی ته موقف نه ورکوي چوکۍ نه ورکوي د تاثیر او د تعلیم حق ډېر ودي کم ورکوي د دوی همدغه روایت ده او د دې روایت په بنا دوی مخې ته ځي او زه فکر کوم په آینده کې هم تر اوسه دا رژیم دا دانه د سرطان په دې منطقه کې ده دینه نه تنها افغانستان ډېر هیوادونه به پازابي اما بهتره داده سي یا دا حکومت نسکور سي یا اصلاح سي او یا داسې یو شرایط براسي سي دوی نه تعهد واخیستل سي سي لاسوهنه مداخله په پردیو هیوادو کې مخصوصا په ګاونډیو کې نور لاس په سر سي د دینه ځکه دوی ګوري تاسو ته نه اسکل نه ده سي دوی سکل دا کار کړی یا لاس ورځې مخ کې کړی دوی په لسګونو افغانان اعدام کړي ځوانان دوی په زرګونو کسان اعدام کړي دي تاسو باور وکئ سي دوی د اهل د تسنن دومره اعدام کړي دومره اعدام کړي دي سي په ډیرو جزوي جرایم باندې ځکه د دوی هغه روایت څه ده د همغه لرار دوی مخې ته ځي او د دوی هر جنرال څه په قتل دستیږي هر وزیر هر هغه څوک یې د سپایي که نوري غیر د دېنه څه شخصا زه ورته خوشحاله کېږم یا ډېر کسان خوشحاله کېږي ځکه د دا دانه د سرطان نه یوه نقطه پرې کېږي او دا دانه باید له بېخه باندې پرېسي تاسو وګورئ په ډېرو دغه دوه یو کال کې څه د هغې په قتل رسېدلی ده سلیماني په سوریه او په دې هغې کې دای داسې نور کسان نه لري چې د هغه ځای ډکي نو خدای یو کې چې همداسې ورو ورو د دوی دغه مشران یا کسان چې لاسوهنې کوي یو یو په قتل ورسېږي او دلته به دوی بیا بله لار نشته. بله خو ښاغلی استانکزی، موږ او تاسو په پلازمینې کابل کې ولیدل چې د سفارت په وړاندې هم یو شمېر لاریون کوونکي راټول شول او د ایران ضد شعارونه یې ورکړل. په هرات کې هم قونسلګرۍ باندې یو لړ معترضانو بریدونه ترسره کړل ترڅو خپل غږ نړیوالو ته ورسوي. خو څه فکر کوي چې دلته اوس مهال که ایران د افغانستان یو ګاونډی هیواد دی، کلونه کلونه یې د افغان کډوالو کوربتوب ترسره کړ، بیا هم ترینه په دې برخه کې اسلامي امارات غوښتنه کړې ده چې بیا دې هم یو څه زغم ولري. خو اوس مهال ایران وایي چې ایران نور د افغان کډوالو د جذبولو ظرفیت نه لري. څه فکر کوي چې اوس مهال چې د اسلامي امارات واک دلته دی په افغانستان کې، له دوی سره په تقابل کې دي یا هم غواړي چې اوس مهال سوله او امنیت راغلی دی نور د افغانان خپل هیواد ته لاړ شي؟ آیا دا برخې پکې هم څېړلی شو یا دا چې نه؟ دوی فکر ګوري دوی په دې پوسوي چې اوس دلته طالبان یا امارت اسلامي راغلی ده او طالبان یا امارت اسلامي د دوی نامشروع غوښتنو ته سر نه ټیټوي او هغه د اوبو موضوع هم ډېره مهمه ده. طالبان په موضوع د اوبو کې شاید د ډاکټر صاحب یاشت افغاني زیات فشار راولي ځکه اوس اړینه دې ته داسې افغانستان منابع هم نه لري و مشکل هسته تا ایرانیان غواړي مخکې د مخکې نه په دې حکومت فشار راولي او دوی ډارېږي هم له افغانانو نه ځکه بل ځل یو ځل معناورې اجرا کړي و سره طالبانو په هغه بل دور کې هم دوی ته یو جواب ورکړی ده او دندان شکنه جواب ورکړی ده او زه اوس فکر کوم چې همدغه موخه ده د هغوی خونه په دوی فشار راوي له بلې خوا نه د کډوالو په بهانه له خارجانو نه پیسې واخلي کمیشنري نه په سازمان ملل متحد نه پیسې وغواړي چې دلته کډوال په ما باندې پراته دي. دا کډوال د ایران خلکو دوی سره مرسته کړې د ایران عامو خلکو او حکومت قطعا د افغانستان د اتباع په مورد کې حتی په پارکونو کې نوشته کړي دي چې افغانان د دې پارک ته نه راننوځي. دوی افغانانو ته حیثیت د انسان نه ورکوي، یو چا ته چې حیثیت د انسان ته ورنه کړي او هغه ته کنځلې وکړي فحش وایي که دا په افغانستان کې دا کار سوی وایي طبعا دولت هغه کسان رانیول طبعا ورښودلې طالب هغه ته خارجي ایران ته چې دغه کسان چې دي تاسې اتباع یې نن راسه د افغانستان حکومت زغم لري. زه فکر نه کوم صدا د دوی د ناتوانی نه ده او دا به صبر کوي او سیله به کوي او که یو وره بیا د دوی حوصله ختم شي کیدای شي په نیمروز او په ډېرو جونو کې د دوی دا سرحدات دي کیدای شي څلوېښت پنځوس نفر یې را اختطاف کړي او دلته یې د هر یو و هر یو پوټکی پرې وباسي. خو دا کار زه فکر نه کوم چې افغانان دا کار وکړي. طالبان دلته دوی خپل هغه کارونه مخې ته بیایي او دوی به هغه سیاسي ډیپلوماسي سی خپله کوي د ایران. بله، اسلامي امارات مخکې هم ښاغلی استانکزی د دې یادونه کړې چې هر هیواد ستونزې لري نو له ډیپلوماتیکو لارو چارو دې له موږ سره مطرح کړي. اوس مهال د دې قضیې په تړاو باندې هم د پاکستان سفیر
بهرنی چوار وزارت ته هزار کړی شوی و د ورستی او برخوردونو په تړاو له دوی څخه وضاحت غوښته شوی و او دلته چې په کنسلګری باندې په هرات کې برید تر سره کیږي بیا افغان سفارت استاد یالته هزار کیږي او پښتني ګړویګنو لاندې نیولې کیږي نو څه فکر کوي اوس مهال چې کنسلی چوارې د ایران په افغانستان کې تړل شوی دی مونږ تاسې باید په ښه فعال ونیسو یا دا چې نه خدای مکړه د دوو هیوادونو ترمنځ کاړي کې لا پسې ترنګلی شي نو میشت افغان کډوال به لا پسې وربړول شي اصل مهم داده لوی مشکل داده سه که عرصم را فشار دلته په حکومتونو راځي اغوی د خلکو زورونو باندې پایل کوي یعنی که چیرته په ایران کې مشکلات د افغانستان د حکومت د هغوی سره جوړ شي هغوی بیا طبعا خلکو ته مشکل جوړوي او افغانستان هم دومره ظرفیت نه لري چې اوس هغه ځوانان هغه فامیلونه چې تللي دوی ته کار مهیا کوي فابریکه ورته وي چې معاشونه وي دا مشکلات دي پیسې بندې دي دنیا له موږ سره مشکل لري او په موږ فشار راوسته له موږ سره ظلم کوي دنیا نو اوس ما په باور بهتره داده سي د افغانستان اوسنی حکومت د ایران سره همدغه چلند سي مخې ته نیولی همدغه پر مخ بوزي تر هغه پورې سي موږ وګورو په آینده کې څه کیږي بیا که مشکلات زیات سوال افغانان ډېر روز ځورېدل بیا دا مشکلات عین له دې جې نه اروپا او ترکیه او روسیه او کوم جي ته ځي بیا هلته افغانان او هلته ایرانیان بیا هر چېرته به دوی په لاس و ګریوان وي جنجالونه به وي دا د خپله د ایران د حکومت د بې اعتباره کېدو دپاره ډېر یو لویه خبر ده دا بې مسؤلیتي د دوی دا ویډیوګانې نه تنها دلته په افغانستان کې افغانان ګوري دا په دنیا کې ټول ګوري تاسې وګورئ هغه ورځ یوه ویډیو ما ته چا رالېږلې وه باور وکړئ چې زما دا د ځان ویښته داسې اوچت سول د دوه کسه هلکان دي دا ډېر هغه د هغه نه لرې خبر ده چې دوی ته وایي چې یو د بله د تناسلي عالې وایي ورو وایي نو تاسې فکر وکړئ چې دا ایران داسې وضعیت کوي او که ایرانی خولی ننیسی دا ایرانیان ولی دوی ننیسی محاکمه که اینو نوی افغان دا دقیق کسان مو گونی ول دا طول یا دوی دا سپا خلق دی اغا نور اغی دی سب بلا ورطوی دا تنها سپا نده نور این دی دوی ما حکومتی نظامی استخباراتی کسان دی سرحدی کسان دی سه افغانان زوری افغانان پمرمه وی افغانان تا ور رو رچی افغانان بیزت کهی افغانان تا کنسا کهی دازه د ایران په خلکو باندې دا پړه نه چوم د ایران ډیر شریف خلک دي ایرانیان تحصیل کرده خلک دي په امریکا کې زما دوستان دي ډیر ایرانیان هغوی سره زه روابط لرم پاکستانیانو سره لرم اما دا د مشکل د حکومت ده د دغه آخوندي مرتد حکومت ده سې ټوله دنیا یې په دو سپینګ مور راوړې ده تاسې وګورئ نن په هر مملکت کې سي همسایه ده د دوی یا په همدغه منطقه کې ده د ایران لاسوان شته پکې که چېرته نه وي پکې تاسې بیا هغه ده ووینئ تاسې په دې شلو کلونو کې وینئ په دیرشو کلونو کې وینئ تر هغه سې دغه رژیم راغلی ده هم د ایران خلک د دې نه به عذاب دي ټول وتښتېدل بهر او داسې نه ده خلک زیاتره خلک خارج ته تښتي همدا اوس هم د دوی د ظلم او همې هغه ممالکو کې سه لاسوهنې کولې اوس بیخي زیاته سوي دي بې حده و امیدوار یو سه د ایران دا مخه د صفویان ونیول سي دا سه هر څوک نیسي دا موږ ته بله خو اوس مهال مسله دا ده چې افغانانو په وړاندې په ایران کې زور زیاتی روان دی او ډېرې بدې ویډیوګانې په ټولنیزو رسنیو باندې خپرې شللې د دوی د شکنجې د دوی د ربړونې خو په دې برخه کې نړیوال هم چوپه خوله دی د ملګرو ملتونو د کډوالۍ سازمان هم په دې تړاو باندې چوپه خوله پاتې دی یا دا چې نه دا نړیوال اړیکې تر ډیره له ایران سره مونږ تاسې د امریکا او د دوی ترمنځ د شته ستونزو له امله یو څه ناڅه ترینګلی بللی شو ځکه په ایران باندې نه غږ کیږي او نه ترینه یوه غوښتنه مطرح کیږي ولې دلته نړیوال چوپ پاتې دي ستاسې په نظر ګورئ دغه اوسنی حکومت اوله چا په رسمیت نه ده پیژندلی او دنیا د فشار لاندې نیولی دي او ایران حکومتونه حکومت کار څومره ظلم په خلکو کې زیاتای کی نه ملل متحد هغوی ته څه وایي نه خارجي ممالک څه ورته وایي ځکه هغوی خپل یو فشار په موږ راوستی دا فشار په طالبانو نه ده په امارت اسلامي نه ده دا په عامو خلکو ده که ایران هم خلک وژني ځوروي د عام خلک دي که دنیا هم پیسې بندې کړي د دې سزا عامو خلکو ته دلته ورکوي که دنیا موږ کومک نه کوي موږ سره هم دلته عام خلک او که دنیاوال د موږ دغه اوسنی دغه حکومت په رسمیت نه پیژني همچنان د دې پایله به
ډېر خرابې وي د افغانستان خلکو ته به ډېر ربړونې کړونې په مخ وي او بهتره داسې دنیا نور دا حکومت د دوی په رسمیت وپېژني دوی سره مراودات وکړي ځکه طالبانو همیشه ټول دنیا ته ویلي دي چې موږ چا سره کار نه لرو د چا په کورنیو چارو کې مداخله نه کوو د هیڅ مملکت په کورنیو چارو کې اما داسې هغوی دا نه مني او بې اعتباره دي طالبان هغوی ته هغوی دا فکر کوي چې ګویا طالبان به که موږ په رسمیت وپېژنو دوی به بیا دلته تروریستي ډلو ته جای ورکړي یا به دلته داسې حالت راولي چې د موږ منافع به دلته په خطر کې وي درسته ده شه هغه قانوني منافع شرعي منافع هغه منافع چې د خارجیانو دي دلته ولې نه دا به حکومت هم دوی ته تامینوي او هغه منافع چې د افغانستان حکومت لري خلک لري دا به هم دنیا موږ ته راکوي که پاکستان ده که موږ ته موږ نه لار غواړي موږ ته دې هم لار راکوي که ایران ده موږ نه اوبه غواړي موږ ته دې هم د اوبو په مقابل کې یو څه راکوي چې افغانانو ته د قناعت پړ وي که آسیا میانه ده همچنان نو یو جانبه نه وي تر اوسه پورې زیاتره یو جانبه وو د افغانستان نه استفاده ممالکو بیرونی کوله افغانستان منابع د بهرنیو په لاس کې وي هر څه یې وو موږ یې اورو موږ یې وینو اما پس له دې نه اوس افغانستان کې طبعا یو حکومت منځته راغلی ده او دوی باید د افغانستان د خلکو د منافعو د ګټو په خاطر د تمامیت ارزي په خاطر باید دوی داسې چار چلند وکړي چې هم بهرني هیوادونو مثبته توجه د ځان خواته جلب کړي هم د افغانستان د خلکو د پاره دوی باید داسې ګامونه کوټلي واخلي چې دوی ځینې خوشحاله وي هلته بعضې مسایل همدا اوس تاسې وګورئ په داخل کې مکتبونه مثلا د نجونو بند وي بدون د دې نه چې کوم وزر وي کوم څه وي یا شرعي مسله یې یا قانوني وي دا خپله یو مشکلات دي خلک له دې جنه تښتي کله ایران ته ځي کله یو جاته کار نشته پیسې نشته دې کې زه طالبان ګرم نه بولم ځکه دوی باندې هر څه بند دي دوی دغه منابع سلري دومره کوي چې په وجود دي هم تاسو وګورئ کار جوړوي سره تزینات په ښار کې کوي سره سرکونه کته پورته ماشونه یو څه ورکوي اما دوی د خپلو افرادو ته نه دي توانېدلي چې ماشونه ورکړي ډېری کسانو چې زه پوښتنه کوم خپله طالبانو نه شپې پیره کوي د ورځې ګزمه کوي او دوی معاش نه لري دوی هغه روایت سي لري هغه عقیده سي لري په هماغه باندې دوی د دې حکومت سره همکاري کوي او دوی سره ولاړ دي او دوی جهاد به کړي دوی سره دومره وخت کې اما مشکلات باید درک کړو موږ هم د حکومت مشکلات د افغانستان درک کړو اما څنګه ته که اوس دغه کډوال ټول راسي افغانستان ته د ایران نه گنجایش نشته دلته مجبور ده چې هلته وي نو حکومت هم نشي کولی چې دلته په کنسولګري باندې خلک ورپرې دي چې شیشې د کنسولګري ماتې کړي یا تاوان ورسي دا هم دلته حکومت ده او خلک چې جګیږي نو دوی خو مجبور دي د خپلو وطندارانو د دفاع په خاطر شعارونه ورکوي اما دا دنیا ده چې همیشه افغانستان ته جنجال جوړ کړی دا ملل متحد ده چې په څلوېښتو کلونو کې د افغانستان په مورد کې صرف یو شعار لیکلی ده دا امریکا ده دا پاکستان ده دا که ایران ده که دا روسیه ده دوی د افغانستان د خلکو سره داسې یو همکاري نه ده کړی داسې یو همسایتوب نه ده کړی داسې یو کومک نه ده کړی چې دغه ترس کې افغانان عام پخپو ودرېږي د هر یو ډلو سره کړی ټپلو سره یې کړی حکومتي هغه کسانو سره کړی چې د دوی به لاسپوسي وو تازه دا شل کاله وګورئ یوه ډله یوه ټپله په حکومت کې وه او یو تعداد لاسپوسي چې نیکټایانو سره بله د خارجه راغلي وو سره یو تعداد ښه خلک وو اما یو تعداد افغانستان ټول والی کې لاړل او یو تعداد په سپینسرګیتوب باندې اوس هم په کابل کې ګرځي شته سره هغه د ملاقاتونه به مننه کوم داسې خبره شته ډېر زیاته مننه کوم په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي کور موادان ښاغلی ستانکزی چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله لیدونکو ښاغلی عزیز ستانکزی د سیاسي چارو کارپوه چې په افغانستان کې د ایران د قنسلي چارو د تړل کېدو او همداراز له افغان کډوالو سره په ایران کې د بد چلند په اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې اترې درلودې په دې سره خبري ساعت هم پای ته رسوو له تاسې هم منندو یم پاتې وخت په خیر